فقهای کرامو 12 شان یاد کړي دي چې په دې سره روژه نه فاسدېږي، روژې ته هیڅ تاوان نه رسېږي. اول شی دا چې په روژه کې مسواک وهل، که څه هم د خوند والا مسواک وي، که څوک د اوداسه یا لمانځه څخه مخکې ووهي نو روژه ورباندې نه فاسدېږي. دویم شی دا چې په روژه کې څوک تیل ولګوي پر مخ یا ژیره یا سر باندې یا د بدن پر بل یو ځای باندې تیل ولګوي، هغې سره روژې ته کوم نقصان نه رسېږي. دریم شی دا چې خوشبو لګول، عطر لګول، دې سره هم روژې ته هیڅ نقصان نه رسېږي، روژه نه ورباندې فاسدېږي. پنځم شی د ګرمۍ په وجه یا د جمعې سنت غسل یا د جنابت غسل، په دې سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسېږي. که څوک په روژه کې غسل وکړي، که څه هم د ګرمۍ په وجه باندې غسل وکړي، روژه نه ورباندې خرابېږي. او شپږم شی دا چې د چا هیر وي، په هیره باندې خوراک وکړي، په هیره باندې اوبه وڅښي، په هیره باندې کوروالي یا جما ورنه وشي، روژه یې هیڅ نه وي په یاد، دې سره هم روژې ته نقصان نه رسېږي، روژه نه ورباندې فاسدېږي. اووم شی دا چې وستونې ته یا حلق ته بلا اختیاره دود یا غبار یا ګرز یا مچ یا یو بل کوچنی شی داخل سي بلا اختیاره، دا که ستونې ته تیر سي هم دې سره روژې ته هیڅ نقصان نه رسېږي. او اتم دا چې غوږ ته اوبه تیرې سي، نو په دې سره هم روژې ته نقصان نه رسېږي. نهم شی دا چې د روژاتي خود به خود خپله خوا وګرځېږي، الټۍ ووهي یا قی ووهي، نو دې سره هم روژې ته نقصان نه رسېږي. او لسم دا چې څوک په خوب کې احتلام سي، خوب کې شیطان بازي ورسره وسي، نو دې سره هم روژې ته نقصان نه رسېږي، ځکه دا بلا اختیار عمل دی. او 11 دا چې غاښونه یا وورۍ وینې وکي، هغه وینه بیا بیرته څوک توکي تر ستونې تیره نه سي، دې سره هم روژې ته نقصان نه رسېږي. او 12 دا چې څوک د شپې کوروالي یا جما وکي او بیا پیشلمۍ د جنابت په حالت کې وکي، د پیشلمۍ کولو وروسته بیا غسل وکي، نو دا هم روژې ته څه نقصان نه رسوي، روژه په دې سره نه فاسدېږي. رد المحتار دویم جلد 419 صفحه، تنویر الابصار دویم جلد 395 صفحه، او داشان بدایع الصنایع دویم جلد 92 صفحه. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتی حکیم الله صابر الحنفي صاحب.